څومره زر تیر شو دا زما را ماته راکه زینب راکه ماشاءالله جلیلا ګرانه مور او پلار ته ماشومان ډېر ښایسته ښکاري ماشاءالله انشاءالله چې نظر کېږي نه زما ګرانه زما نازولیا زما زمریا زویا زینب د خدای شکر دا چې ویښ شوې جلیلا یو بد خوب مې ولیده په ما څه وشول د څېړنو په کوټه کې چاودنه وشوه ته بې هوشه شوې ډاکټر وویل چې ته خیر روغتون ته مونه لېږلې موږ همدلته راوستې حال ووایه Komandant sein. Bombe! Komandant sein. سردار جګړن هغه څنګه دی په هغه څه وشول اندېښنه مه کوه سردار رور هم ښه دی د خدای شکر دی هیڅ خبره نشته مخکې له دې نه چې د دریم جاسوس په اړه معلومات ترې واخلو
هغه انجینر چې بهرنۍ جاسوس وو او نقلي پیژند کارت کې نوم شمشید حرابي عمر شو کمانډان صاحب یو کس د بهر نخکار راځي قرارګاه ته دننه کیږي او د سړی نه په کوټه کې بنګ ورځي دا کار دې کېدلو دی پیرادران دې ول کمانډان صاحب چارچ بنګ ورځولای هغه عمر ورو دریم جاسوس دی قانون او داسې نشونه دی چې د باندې نه یو کس قرارګاه ته دننه شي او د سړی نه په کوټه کې بنګ ورځي آقا جاسوسان باید پیدا کو امر پردکی خوندن صاحب گونه ماشا ماشا پلار هم دیر غصه ده ها ریختی آبای دکتر ها منگ حقا پسی گرزو آقا منگ پسی رازی ده چیرن کتا پا با مالو زبی او حقا جاسوس هم مرد شو سمو اکرد قرارگاه که چی سکو در طول نمو پخته نوکره شاهین سیره نکوی خو آقا کس چانو دلی دلی آقا کس خلو حوانه نده خدا شوی دیو سات پا موده که هر توک چه قرارگاه تا دننشوی آقا طول باید ولی دل چی آسره سامه ده قرارگاه تا ایوازی یو کس دننشوی آقا هم نجلاوه اوس محل دی بانده ده انشاءالله چې په سردار جګړن بسنی شي وي ډاکټر وویل چې سپری نه دی شي وي جلیل او سردار خریدې هیڅ اندېښنه مه کوه نه پوهېږم خدای دې وساتي داسې نه چې کوم ځای ژوبل شوی وي د سردار ورور په اړه ډېر فکر کوې هغه وګوره د زمري غوندې ښکاري شفا دې وي سردار وروره ژوندی اوسې زلال خورې ژوندی اوسې شفا دې وي قومندانه تاسی خدای ساتی لیه سر در جگره نه جوانده یاسه خون که لاسته لاس مو جوبل شوی دی دوم را نده جوبل شوی ساعت می بند شو آها دکتر ادا خوشه که بر احتیاج چه هر کار که هر امرو یه و خیر وی او در ایگه سامت اوامی خیسته داسم را خیست آسان ده پا سوده خیسته جلائی لار میره تر دالی را کرده دیر که داسی چه ده نو بیت ایدر تا تارم زی تارم سلویم با کلی وکڑا دیکی نو سخمارا تا سخم غاڑا که لارم داده اون گورا دکتر زمان غاڑا که نه زمک زرنونو که زای داری آقا سرای ما پر تلکا با ما سامده ماشا ستاسی زلو دیر پاک ده سر در جگره نا کماندان صاحب تا خوخه ای دا خدای شکر ده خیم جلیلا پیکا خدای پا خیر پا منگ تیر اکلا لیوانه کیگم کماندان صاحب آقا که سنگ پرانه و رزمون قرارگات در نشوای بو در سنگ در نشوای آقا چوک ده پیدا که بوی اندیک نمه که بای سوک با ولی دازی او کار بکی د دې لپاره چې هغه موږ پیدا نه کړو انجینری وباشه خو هغه نه پوهېږي چې موږ سره د هغه په اړه یوه سیډي شته دا چې موږ جوړې پخوونکی اسم څنګه پیدا کړو چلیلا سما ده ښوونځي ته په معنا وخت کېږي د پیښې سره تاسو ته مې اندېښنه پیدا شوه بیا دې هم شفاوي سر در جګړه نه ژوندی اوسې ښوونکی بیا سره وینو کماندان صاحب خیرات دی؟ ملگریا اخکارا دا چی خیرات دی یعنی دی مشرار او حقی کون که ترمائن زمینی علی که رمائن سشوه دکترا بیزای خبری کول پریده سام هوا کلا چو بام چودانا وکڑا خون که چیر تاوا سخبر بزلال بام چودانا وکڑا بام جلیلا سبش و زلال خوری بام چاو دنه وکره زرکا می بندخته بام چاو دنه وکره حقا و دارش با کلا چه خونزی تطلا ده بام ده چاو دنه غاگی آوری دل بیر تر اغلا دا خون که دل تسنگر اغلی با خونزی که ده پیخ پر محال ده قدر بود پاته شوه و حقای راوره حقای او پل مده گرانا پاسل که حقا ستالی دو تر اغلی با اللی افنده دست موایا خو هر څه ښکاره دی پر احتیا چې هغې ښوونکي زموږ په مشه زړه باړلی ډېرې خوښ شمای ډاکټره غلی شه
خبره بلې خواته مه وړه. ګوره مشره، زه بښنه غواړم، خو اوس ما تا دا حیث هم نه دي ویلې. ته غوسه بل چاته یې غواړې، غوسه ته په ما سړه کښې همدارنګه ته هېڅ د مینې په اړه خبرې نه کوې. باید لږ د مینې په اړه خبرې هم وکړې. زما نظر او وړاندیز همدا و، نور دې زړه اوس ما ومنه. ته په هغې ښوونکي شک کوې قمندان صاحب؟ داسې کېدلی شي جلیله. ولې نه شي کېدلی زینب؟ موږ څه ډول خاینان نه دي لیدلي. د هغوی په لاس کې یوه سي ډي ده چې د ټولو جاسوسانو په اړه معلومات پکې شته. دا ښکاره ده چې مایکل د هغه سي ډي له امله رسوا شوی ښاغلی خونسله. ډلګي مشر وویل څنګه چې موږ هسېم پیدا کړو، همداسې نور جاسوسان پیدا کوو. دا ښه کار نه شو ماریا. موږ نه پوهېږو چې هغې سي ډي کې د چا په اړه معلومات شته. کېدای شي چې زما په اړه معلومات هم پکې وي ښاغلیه. که ستا په اړه نه وي، نو د نورو جاسوسانو په اړه خو به وي. که هغوی ونیسي بیا هم تا نیولی شي. که هغه سي ډي پیدا نه کړې او له منځه وی نه سي، هغوی تا له منځه وړي. الله الله، دا دروازه ولې خلاصه ده؟ دا د ټولو لپاره اړینه ده. هغه باید پیدا کړو او سمدلاسه له منځه ویسو. هلته څوک دی؟ بارانه، زه دې په ډاره کړم. ته وې نور به څوک وي؟ فکر مې وکړه چې کوم سړی غږېږي. سړی مړی دلته نشته، یوازې زه یم بارانه. ته دلته څه کوې نجلا ښوونکې؟ د ازموینې پاڼې ګورم. ته ولې راغلې؟ د ښوونکو په کوټه کې مې خپلې پاڼې هېرې کړې وې، راغلم چې هغه واخلم. فکر مې نه کوه چې ته به په رخصتۍ کې همدلته اوسې. که کار دې زر خلاصېږي، یو ځای به لاړ شو. زما کار ډېر پاتې دی، ته لاړ شه بارانه. لاړه ښاغلیه. یو ډېر اندېښمن سړی دی. هغه سي ډي باید زر تر زره له منځه ویسي. د هغه دوو کم عقلو ښځو له امله په اسانۍ سره قرارګاه ته دننه کېدلی شم، خو سردار قومندان او ډلګۍ مشر هغه کسان دي چې ډېر زر په چا شک پیدا کوي. که هغوی په قرارګاه کې وي، نو دا کار سخت دی ښاغلی قونسله. هغه کار اسانه دی. جمال قومندانه، زه یم کونسل. امر وکړه ښاغلی قونسله. غواړم داسې یو پلان جوړ کړئ چې ولسوالۍ کې ګډوډي رامنځته شي او سنګوریان له قرارګاه نه راووځي. دا کار باید ضرور وشي. په سترګو ښاغلی قونسله. کله چې سنګوریان له قرارګاه نه ووتل، کار ختم که ماریا. دا سړی موږ لیدلی. لیدلی مو دی، خو چیرته؟ دا هغه سړی دی چې بازار کې د سړک په سر برګر پلوري. هو قومندان صاحب، هماغه دی چې د سړک په سر برګر پلوري. زر کوه جلیله، زه هغه نیسم. اخلا ورورا دارو دیشا جوانده اوزی ورورا. دادی از کرورا تاک ده خیر نخ نخ کاری. دو برگر امون تا تایر کلک زر. سمده قمانده، سمده. پام کوه چې بې ځایه حرکتو نه کړې. څه خبره ده عسکره؟ څه کوئ؟ خو ویلي دي قومندان صاحب، داسې مه کوئ.
لك صبر وکړی څه خبره ده رمضان اما صفه دا وخت امره پرځای کې کومه نه سي وینې سي وینې سي وینې سي وینې سي صبر وکړی کوم ځای برید وشي جمال قمندانه هر چیرته چې وي بسنه کوي چې سنګوریان ورته د قرارګانه د باندې ووځي ضرور له سوالۍ تښکته شه ښه ده خو اوس د سولې خبرې روانې دي جمال قمندانه وروسته بیا نه غواړم اظهارات ورکړم غلی شه ښامارې غلی شه دا امر د قنسل لخوا نه شوی څه چې زموږ مشران غواړي هماغسې باید وشي په سترګو قمندانه شیخ موزه آژین امر وکړه نازن قمندانه ولسوالۍ ته ځو برید کوو چیرته برید کوو نازا قمندانې تا ته یې څه ولسوالۍ کې چې کوم ډاډمن ځای دی چج دن کې توکي ځان سره واخلئ او موټر دې تیار شي زړه مو په تنګ شوی لږ به دمه وکړو په سترګو نازا قمندانې زر کوی ته ولې داسې راته ګورې ها یعنې اوس د سولې خبرې د سولې خبرې مې یادوه بې اخلې دا هسې بې ځایه خبرې دي تیاره شه زر کوه زر کوه زر کوه بې شرفانه سنګوریانو اوس نو په سخت مصیبت کې اخته شوی نور نو تاسې څوک نشي ژغورلی زما ګناه څه ده له ما نه څه غواړئ اچغې مه وهه چغه مو ها که ما خپل لیونه یم ډاکټر تاسو ووځي امو خدا که ما خپل ونه با دا برګر خرڅوبې د کراچۍ به مو هم راوسه وا هم به مو برګر خوړلې وا هم به د بازار خلو ماته کړې وا ګور ډاکټر کو په دې خوله دی وا هم بیا به پوښښ چې برګر خوړل څه ته وایي ګوره مال ګورو مرشر حسن هم مخکې له مخکې نه موږ ته خبر راکړه ګواکې وکړه تاسې د باندې ووځئ اما شه زه یې پوهوم تاسې د باندې تلی شئ ملګرو زر کوئ مخکې شئ د باندې ووځئ زر کوئ کېنه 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 د سیړنې کوټه په بام والی ځوله لتا سره موږ دلته خبرې کوو برګر پلورونکیه زه یو ساده او بیچاره غریب کار یم ګناه مې څه ده تاسې له ما نه څه غواړئ قمندانه ډېره چالاکي مه کوه اوس مو پېژندلی یې اوس نو ونیول شوې لږ زړور اوسه دا ژبه دې درته پرې کوم رزیله جاسوسه اوس نو هر څه ښکاره ښکاره ووایه ووایه مایک سترنلی دا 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 تاسې څه وایئ قمندان صاحب غلی شه بې ځایه خبرې مه کوه رتیله بې شرفه کلونه کېږي چې زموږ په هېوادوالو دې مردار برګر خوړلې دي هم دې پیسې ګټلې دي او هم دې جاسوسي کړې خلک دې په دام کې غورځولې څه وشول ها ولې حیرانه شوې حال ووایه کنه نو زه پوهېږم چې له تانه څنګه برګر جوړ کړم حال ووایه داسې څنګه په فکر کې تللی او لیکل کوي خپل دردونه د پاڼه پر مخ لیکي بس که ډاکټره میوې مې زینب ته راوړې دي از از تا پا سنزا پاشوام اتا پا نکن وشتون که غصه کیگی پا حقا غصه کیگی او بیا غصه ده پا ما سرناوی خدا چه تواره پا نکن وشتون که غصه کیگی او بیا غصه ده پا ما سرناوی پر ایتیا چه زن پایگی مرمینه چه تا دستشی حاسا کمی یا از هم پانشون چه ماسا اوایان پا هر حال سه خبره ده؟ هیس خبرم نشته گرانی توبه توبه Thank you.
خدای پوهیږي چې د دوی تر منځ به کله اړیکې ښې شي زلال. زه څه پوهېږم شاهین پورې اړه لري. ګوره یو څه باید وکړو، دوی باید په اخلاقو ډاکټره ثواب لري. ګوره زه د دوی په دې حالت ډېره خفه کېږم. ګوره زه په دې کارونو نه پوهېږم زینب خورې، زه په رښتیا چې د مینانو ډاکټر نه یم، یعنې زه ډېر تکړه ډاکټر یم، خو تخصص مې په بله څنګه کې کړی، د همدې لپاره زه څه نه وایم. د خدای لپاره تا ته چا وویلې چې دی وترنر ته دا خبره وکړه؟ دا چیرته په مینه پوهېږي؟ په رښتیا چې داسې یوه خبره دې وکړه چې زه دې ډېر کم راوستم، دومره دې کم راوستم چې د شرم نه د چا مخته نه شم کپولی. کم عقلې، زه دوی په خلا کوم. ها ګوره غوږ شه، ته شاهین ورور کوټې ته بوزه، زه به اصله راولم. شاهین وروره، زه درته یو څه وایم. خیرات دی زینب خورې؟ اصله غواړي چې تا سره د یوې مهمې خبرې په اړه وغږېږي. شاهینه، د هغې کوټې ته لاړ شه، هغې ته په تمه شه. مهرباني وکړه زلال خورې، اصلي شاهین غواړي چې تا ته یوه مهمه خبره وکړي. راته ودی وایي، ما خو منع کړی نه دی. ستا کوټه کې تا ته په تمه دی. اصلي څه وایې؟ وبه ګورم څه څه وایي. دا څه ډول کارونه دي چې ته یې کوې؟ داسې بې معنا او بې ځایه لوبې ولې کوې؟ دوی بیا څه شي پسې ګرځي؟ ځم لوبه یې ورته خرابوم. مهربانی وکړه شاهینه، اورم. ته وایې زه تا ته غوږ نیسم. توبه توبه، ته په ما ملنډې وهې؟ تا سره غوښتی یم هر څه چې راته وایې زه ووایم. تا ما ته خبر راولېږه چې زه تا ته یو ډېر مهم څه وایم. څه؟ زه تا ته ولې خبر راولېږم شاهینه؟ ګوره اصلې، ته په ما ملنډې وهې، دا کار ته ښه کولی شې. څنګه چې د نکاح په وخت کې دې یوازې پرېښودم؟ ګوره دروازه مو وها، اصلي کینی خبرې وکي جوړ شي. د خدای لپاره له دې سره جوړېدل اسانه خبره ده. تاسو بند پاتې شوئ، تر کومې خبرې وکي؟ تاسو ادالتا څه کوئ؟ یا څه کوئ؟ تاسو دا کار بېخي په ښکاره ډول سرسوري ده، سرسوري. ته هیڅ کار مه لره ډاکټره. ګوره د سولې خبرې مه خرابوه. ځه لاړه شه، د سولې خبرې داسې نه کېږي. د سولې لپاره لومړی باید اصله خپله سرسوري شلګي او بې ځایه خبرې کول پرېږدي. هغه نه وروسته باید زموږ نکانو شتونکی لاړ شي. زړه کې چې هر څه لري هغه ټول هغې ته ووایي. نو بیا وروسته خدای مهربانه دی. اوس پوه شوې مېرمنې؟ شاهینه، ته له نکاحه ولې وتښتېدې؟ زما په اړه دې هیڅ فکر ونه کړ؟ هغه زه
مډارېګه زر کبه ووایا ووایه چې زه له واده کول نه وډار شوم ووایه چې زه له تا سره مینه نه لرم ووایه چې زه له بل چا سره مینه لرم خو زر کبه ووایه شاهینه ګوره زه په دا ډول فکرونو سره لیونه کیږم تلما سره ډیر مینه لرې خو د نکاح په ورځ زه پریښودم رانه لاړې یو ځل پوه شمه چې ستونزه دې څه ده ستا په اړه مې فکر کوه ځکه وتښتېدم ستا په زړه کې کومه خبره شته زلال خوری تا سلار شیمون خبری کهو او خدایا او خدایا او شو رازا چی یوازه ای پیدو من بلار شو آی آی ستا گوری دکتران تا هم رازا والا چه داد خز ازاد بیخی بل دول دادای ازا خوار تا بیخی حیرانا پادشم یا شمانو سره ډیره مینه لري اصلي بی ځای خبرې پرېږده دا خبره زموږ واده پورې ساړه لري شاهینه اصلي زه د ماشوم څښتن نه کېږم د دې کار لامل هم نازاده دا باکس مې راوړ نازا قومندانې دلته یې کېده خلاصې کړه بم چیرته چاودنه کوي د موټر په هډه کې خو هلته ټول ملکي وګړي دي غلی شه څه عسکر څه ملکي خلک زموږ لپاره کوم توپیر نه لري بس نه کوي چې ګډوډي رامنځته شي لاسه ته زما شوم څښتن نه کېږي یعنې د همدې له امله ته د واده نه وتښتېدې که موږ واده وکړو خو د ماشوم څښتن نه شو کېدلی
زه د دې حق نه لرم چې ستا ژوند تباه کړم. د همدې لپاره له نکانه وتښتېدم. غلی شه شاهینه، که ته له ما سره واده وکړې نو د ماشوم څښتن نه کېږو. د دې لپاره واده نه وتښتېدې؟ زه په هر حالت کې له تا سره واده کوم. زه تا دې کار ته نشم مجبورولی، خو زه له تا سره مینه لرم شاهینه. زه تا سره واده کول غواړم. خو نه شاهینه، غلی شه، خبرې مه کوه. سمدلاسه واده کوم شاهینه. کماندان صاحب، مو په خلاصو واده کوو. مبارک دی وي زما رایه. ژوندی اوسئ شاهینه. زما رایه، سملاسه خپل کلي ته لاړ شه. پلار دې اړیکه نیولې وه، مور دې ډېره ناروغه ده. کومه بله خبره خو نه ده؟ مه ډارېږه زما رایه، یوازې ناروغه ده خو حالت یې ښه نه دی. د موټر راډه کې ټکر درته اخیستل شوی. زرکاوه زما رایه، زرکاوه ګرانه، ځان تیار کړه، سمدلاسه مور ته دې لاړ شه. سمه ده قومندان صاحب. غوښتل مې چې تا سره تر هډې پورې لاړه شم، خو قومندان صاحب نه غواړي چې سنګوریان هر ځای کې وګرځي. اصلي شاهینه، خدای دې مل شه. اوس نو ولې ژاړې؟ توبه توبه، زه څه ووایم؟ همدا اوس یو بل سره پخلا شوو، خو یو بل نه جلا کېږو شاهینه. ګوره، زه زر بېرته راځم، سمه ده؟ کله چې بېرته راغلم سمدلاسه واده کوو. ها، ته ماته مه ګوره، زه لاړ شه چې موټر درنه لاړ نه شي. سمه ده، په خدای دې سپارم. اصلي تا هم شنو ځا قومندانه دا واخلا د بکسونو منځ کې کېده په سترګو. د خدای په امان. د خدای په امان. شاهین دلته څه کوي؟ په هر حال ادا بیخي ښه کار وشو. زموږ په پیلان کې د سنګوریانو د ډلې نه د کوم کس وژل نه ول. شاهین هڅه دی امر ته په ټول کې ځي. زه جاسوسي نه کوم، څوک نه وژنم. زه یو بیچاره او بېوازله سړی یم قومندان صاحب. زه له چا سره اړیکې نه لرم. کوم کس چې تاسې لټوئ هغه زه نه یم. کینه راځي دا یا به ته د سړي غوندې حال وایې یا د چر غوندې پترا پکو وهلو وهلو مردار شه. درې جاسوسانو یو ځای کار کوه. ډوډۍ پخونکی اسم، ودانۍ جوړونکی انجینیر،
تدا کسان ډیر ښه پیژنې ها دریام جاسوس څوک دی نه پوهېږم نه پوهېږې ها نه پوهېږې قمندان صاحب دا سړی په اسانۍ سره حال نه وایي اوس هم سرزوري کوي دا ماته پرېږدی چې په لاس دقو کې په خبرو راولم ګوره دا اعصاب خرابی دی څه چې وایي هغه کوي حال به وایه او ځان دې وژغوره زه همدا نه پرېږدم چې تا ته څه وایي نه دا په دې ډول سره نه پوهېږي زه دا په بل ډول پوهوم اندېښنه مه کوه ملګریا اماشا را ورسېږی اماشا حالات ډېر خراب دی ادا موټرو په هډه کې باندې چودنه ورکړې شاهین هم همالته و جلیلا همدا اوسو زر کبه تا لزق کې وخت شته خو فکر وکا یا ژوند کول غواره کا او یا مړ کېدل نو نو خپل په هیږي بیا له مانا ګلا ونکې زر خبر زلال خور ته راغلی اغلی خون کې هو افسره ما شومانو ته درس ورکوم پیژنکار دی او زر لکولی شي ولی نه مهرباني وکړئ اغلی خون کې زه له تاسې سره ځم ته ځان مه په زحمت کوه ما ته لاره معلومه ده سمه ده اغلی خون کې تاسې پردي نه یئ ژوندی اوسئ افسره ښه ورځ ولرئ ژوندی اوسئ زینب ځان دې مستړی کوه ته امیندواره یې چا کره چې میلمه وي هغه دارنګه کارونه کوي د څه شي میلمه زلال افسر اړیکه ونیوله نجیله ښوونکي راغلې ده تا کره نشته نه Thank you.
سامادا تریخت آبای جالیلا زرکا بای شدون زرکا بای خرارگاتا گردون مخ کشای زرکا بای نشته افتره ساماده الله الله دا جلی چه تا ورکشوه دیره جیبا خبره دا چه اغا دستی و نصابه ورکشوه دا دفتر خواته با او گرو لکه چه حقی خواته چه تطللی زرکوی حالکانو مخ کشه طول دفتر نلکهو دا کمپیوتر کتا هم و گره زرکا بچی زو دلتا زوگ نشتا وانا خواهد زیگه اصنو لاره تا باش بی پا قرارا پاسه گا پام کوا چه بیزای حرکت وانا که آقا از کارا مخبل لاره ورکا کرا ادا بیا سردار قماندان تا ووایا مخکشا پا پایرا که پریده زر حمله راغلا آقا خون که دلتا نشتا ده سردار رو پاقی شک شوه و دسته نچه ده آقا خبره ریختیاشی دسته نچه ده نجلا جاسوسا نوی ده تا سوای زینب ها شکر ده چی تاسه می پیدا کری تا چیر تاوی نجلا خون که لسه وقت نچه تاپسی گرزو ماستا سی زای ورک کره و زلال خوری ده دیر لوی زای ده ستا سی زای می حس پیدا نک افسارا رازا رازا خون که دلتا دا آغلی خون که بلاز دیسه وشول پتا سشی بی خون که کلا چستاسی سنگ تراتلم پا خامی بندشوا و غرزیدم لاسمی پشی شی برابر شو دست چی دانو رازا چی در تیو تردو افسارو تاسولار شی منگی گورو سمادا
ستا حالت بل ډول ښکاري. کومه ستونزه خو به نه وي که نه؟ نه، دا چې داسې مې پیدا نه کړې ډېره به ډاره شوم. همدارنګه لاس مې هم پرې شو. خیریت دی نجلا، څنګه دلته راغلې؟ دا په تاسو وشول جلۍ، کومه ستونزه لرې؟ ستونزه مې یوازې توپ دی زلال. دا پوښتنه څوک کوي چې څنګه راغلې؟ نه، ښه یې وکړه چې پوښتنه یې وکړه. نور نو تاسې پردي نه یئ. خبره داسې ده چې زه د سردار پوښتنې ته راغلم. له کومې ورځې نه مې چې هغه لیدلی هېڅ مې له فکر نه نه وځي. ته مینه شوې جلۍ؟ هو زلال، زه په سردار مینه شوې یم. تاسې د څه په اړه خبرې کوئ مېرمنو؟ تاسو له کوم ځای نه پیدا شوئ؟ دله ځای نه راغلو. الله کار مو درلوده. ما ډلګې مشر ته وویل چې ګوره ملګري، راځه چې یو ځل کور ته لاړ شو، خپله مېرمنې وګورو. ازلته چې راغلو تاسو مو ولیدلی؟ له هغه نه وروسته خبره لاړه خلاصه شوه، خبره خلاصه شوه. پیو څنګه فکر کوې لاړې د دې شکل ته وګورې؟ انشاءالله چې زموږ خبرې به یې نه وي اورېدلې. نه اغلی ښوونکي، موږ ټول کاڼه یو، اندېښنه مه کوه. په ما څه کېږي؟ څه وشول زینب؟ نه پوهېږم جلیلا. ډاکټره دا وګوره که نه زینب ښایي ملګریا، زه خو د نسایي ولادي ډاکټر نه یم یا. زینب امیندواره ده؟ هو امیندواره ده. هو امیندواره ده. جلیلا، زینب خور باید سمدلاسه روغتون ته ورسول شي. اصلی، ته زینب خور روغتون ته ورسوه. زه و جلیل کار لرو. سمه ده، موټر راوړم. زر کوه بیړه به کا. جلیلا دا فرصت له لاسه مه ورکوه نزله، بیخي ښه وخت دی. ډاکټره ملګریا، کومه جدي ستونزه خو نه ده؟ سمه ده، تا اندېښنه مه کوه. راوړه راوړه. زینب، امیدواره یې خو بیا هم خپل ځای کې نه کینې. ما خو درته ویل چې ځان مه ستړی کوه. زه هم له دوی سره ځم. زر کوه راځه چې روغتون ته لاړ شو. انشاءالله چې کومه جدي ستونزه به نه وي. اندېښنه مه کوه، دعا وکړه خدای مهربانه دی. کومه ستونزه چې وي هغه به حل شي. کار کېدل اسانه دي. یو ځل دا ماشوم مخې کې ونیسم. نو نو څه نه غواړم قومندان صاحب. وبای نیسې زمریا، وبای نیسې. زر کوئ منځو. ډېره خفه شوم. انشاءالله چې کومه خبره به نه وي. نه به وي انشاءالله. زه لږ یو بس کم راځم. زما په جیب کې اوبه شته، واخله ویڅکا. هغه زړه مې هم لږ بدیږي، یو ځل د لاس مینځلو ځای ته ځم. سمه ده، ځه. دې جلۍ کې کوم فساد شته؟ خو خدای دې خیر کړي. سلا، زه ماریا. اورم ماریا. د ډلګي مشر جلیل میرمنه امیندواره ده، له هغې سره روغتون کې یم. قونسلا، د سونګوریانو د ختمولو لپاره یو ډېر ښه پلان لرم. تاسې ښه یې او ماشوم مو هم ښه دی، خو تاسې باید خپل ځان سره ډېر پام وکړئ. زه ورته وایم خو زما خبرې ته غوږ نه نیسي. سمه ده زلال. دا هم ستاسو د زوی تلویزیوني معاینه ده. ډېره مننه آغلې ډاکټرې. هیله کوم. زر کوه سترګې دې روښانه. اوس دې حالت څنګه دی؟ ماشوم څنګه دی؟ دواړه ښه یو. ډېر شکر، ډېره ډاره شوې وم. اصلي قومندان سره اړیکه ونیسو؟ قرارګاه ته ځو زینب. خو هغه به اوس په اندېښنه کې وي. جلیل قومندانه، زه یم زینب. زینب، کومه ستونزه خو نشته که نه؟ نه نه، هر څه سم دي قومندانه. تا ته دې د زوی انځور راوړم جلیلا. څه وایې؟ انځور هم لري؟ ها، زر کوه زر قرارګاه ته راشئ چې زه یې هم انځور وګورم. مخکې شه، ډلګې مشه وګوره، دا دی برګر پلورونکی هم راغی.
راځه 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 دل جاسوسه پرېکړه دې وکړه اوس حال وایې یا دې تل لپاره غلی پاتې کېږي جاسوسه ها راځه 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 په ما څه کوې اخرو دې هغه هم به خوندې اخرو پر احتیاط چې هم په خوړه لکه زه لږ ګزاره کوم خو د اعصاب خرابی بل ډول ته دی کله چې چاته اعصاب خراب شي نو بیا هغه کس سمدلاسه خوري خو دا چې ته انسان ته ورته نه یې نو نه پوهېږم چې تا به خام وخوري او که پوغ مونږ تا ته د جاسوسانو انځورونه ښیو دا چې هغوی چېرته اوسېږي مونږ ته ووایه دا زه نه پوهېږم راځي له شکر وباسه چې نن خوشحاله یم قومندان صاحب چې سوایي هغه وکړه دا سړی چیرته دی حال ووایه دا سړی چیرته دی په هر څه چې پوهېږي ووایه خبره ده یا په دې څه وشول کمپیوټر کې کومه ستونزه پیدا شوه جلیله دا خراب شو ویروس ورته دننه شوی مرشا دا یو ډاډمن ځای دی دې کامې تار ته ویروس څنګه ورسېد یا د جاسوسانو لیز له منځه لاړه د آفرین جلی په دې مانا چې کار دې وکړه دافلی مخ پسې یو موټر دی زینب پرې شکی شوم تیار وسی څه وشول څه وشول زلال څه وشول اصلي نه پوهېږم زلال خلاص که زرکوا آسلی سو بشپل زدت پوهیگم خون که یو ناسا پا خراب شو ورطا ببورا لکه چه ماشینی گرم شوی یا کما بلستنزر لری خوره موټر دی خراب شوای مګ مستریانو سندلا سبا جوړ کو په زحمت به شی برورا لکه چې کوم لاین ماینه سوځې دل دی اڅه وای خوره هیڅ نه په زحمت کیګو اوس درته جوړوم سوش ول زلال خدا شا موټر نه خدا شا بے شرفی اصلی پایله دې را ورسیده
صبر وکړه څه کوې له یو دښمن نه مې ځان ژغورم څه کوم دلته کارونه ستاسې په فکر مخته نه ځي ته یوازې امر پر ځای کوه هر څه کې کار مه لره موږ یو ډاډمن ځای ته بوځه او وروسته بیا هغه مېرمنه ډیپو ته بوځه پوه شوې پستر ګنا ولې خزي حالا زر کوي دوی را واخلي زینب خیر کی خدای زینب زینب ته ته ولیدا سردار ورورا سردار ورورا جواب را کډی را چل دی اصله څه خبره ده ورورا زینب ته ته ولیدا زینب نشته دا کار څنګه وشو تاسو کول فکر ته چیرته وو ډاکټر اته خو ښایې کنه هو زه ښایم هغه هغه وروره څه هغه څه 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 زینب چیرته ده جلیله سمه ده آرامه سه یو ځل پرېږده چې هغه څه وایي موږ هغه موټر کې کومه ستونزه پیدا شوه موټر ودرېده دوه کسان د مرستو کولو لپاره راغلل وروسته رزیلانو موږ په پیچکارۍ سره بې هوشه کړو یا خدای داسې څنګه کېدلی شي وروسته له بې هوشه کېدو دلته غورځېدلي وو دا سه کاری چې پلان شوای کار به موږ سره د مخامخ جنگ دل نه ډاریږي اوس نو زموږ په مېرمنه بریدونه کوي به شرافان زینا پیدا کی ډاکټره ام پیدا کاوې یو وا ګولګایا واجل دا و هم ورکا ګولګایا و پماندان صاحب د جلیل مېرمنه زینب ته خبره دا کار څنګه وشو سردارا د ماینه لپاره روښنه ته تللی وای در اتاک په وخت بریت سره مخ شوی هغه دومره راځي لاندې چې په یوې امیندواري مېرمنې بریت کوي دا سړول کار دی سردارا کمانډان صاحب دا سه خاري چې زینب خور په وسیله مونږ ته زیان رسوي دا د هغه جاسوس کار دی د سیرو غندې زموږ په سیده به شرف خو زه یو ځل هغه پیدا کوم پیدا کوی جلیلا پیدا کوی هغه هم پیدا کوو او نور ټول رازیلان هم پیدا کوو بخیر دی ما خوشکی زه مور کیدونکی یم په ماشوم بې څه ونهشي بخیر دی ما خوشکی ځواب راکړئ دلته څوک شته وای ماریا ته څومره چالاکه یې دا څه ښکاري چې تا ښه پرمختګ کړی د سنګوریانو منځ کې ځان ځای پر ځای کړی که داسې مخته لاړه شرط به بده ډېره زر پورته شي د سنګوریانو منځ کې دننه شوې غلی شه جلۍ اوس به زموږ خبرې به وري دلته چې څه لیکل شوي هغه دې به وایي حال وایا هغه چا څوک دی ها څوک دی حال وایا څوک دی څوک حال وایا حال وایا حال وایا حال وایا حال وایا بابا دلا ای له کومه وښوري
ما خودر توایلی ول چرا سرای سفر آبای ده حال با وای گور رسیلا میرمنا می ده خوبی شرفانو لاس کده زده هم داسی پردم ها هم داسی ده پردم هم داسی ده پردم حال با وای رسیلا حال با وای یا بازی و گلی پکیک دم یا با حال وای یا مرداری گی ختمه گی جاسوس سوک دی راسی مکوی کپوی دلم حال می ویل یا او تیر شو کی دیشی چی دازل دی گولی پا دی سر ولگی گی ها حالو ویا داسی بکم قوما داسی تا جنگلی دلیشی چی و بیگونه انسان دی مخی مرشی مارا حال بابای من پوی گو چی تا جاسوس پیجنه حال بابای اوزان دی باش غوره دوا که حالو ام بیا می هم وجنی گورا کم اخلا که ها ویتا مردار نکی زده مردار هم زد داشته بکم ای حال با بایا داو روستای زل دای با دی زل که گولی واریگی گورا لگ روستا با دی طول مغزتی چی داشته بکم ای خیر دی ایلکو داشته بکم ای گول که یو لقرارگانا جل دای وایا جنرال په قرارګاه کې تاسو ته پتامه ده عاجل سامه ده پوشوم جلیله زر کاوزو جلیله زر کاوزو کله چې بیرته راغلم په دې سر دې ولم کجا سوز دې موږ ته راونه خوده حال وایم حال ورتا وایم ماریا ورتا ور پیژنم دا دوسیا ما ته خلاصه کا همدا قماندان صاحب لگ مخی پا موٹر سکیل سپور کاز دی قرارگاه مخیطه یو اکا سٹا واچه والا پایلی کاز مارا یا رزیلانو جلیلا آرام آسا جنرال صاحب سردار رورا جلیلا خیر دی ما وبخئ که زه دا لیکو نه لولم هم ما او هم مې ماشوم وژني قمندانا زه نه غواړم چې مړه شم ماشوم مې زه غواړم چې ماشوم مې وګورم بے شرفانو ستاسے زور پا بے گناہ میر منو رسے گی کہ غیرات لارے ماو تختا بچے ستا جلیلا تختا والو خیا آرام سا جنرال باید تلویزون تلاشی پدے باید اطرافو کی چپ کردانوئے
ظلم کړی او سنګوریانو ته یې د کردانو د عام وژنې امر کړی د دې لپاره چې سنګوریانو کردان په زورولو وژلي او په سیمه کې د کردانو په ضد ناوړه فعالیتونه ترسره کړي او دا چې هغه د وجدان د عذاب نور نشو زغملی نو خپله استعفا دې ورکړي د سنګوریانو ډله باید له منځه لاړه شي قومندان جګړن سردار سلګی مشر جلیل او د ډلې نور ټول عسکر باید محکمې ته وپېژندل شي او محکمه شي جنرال ته درې ساعته وخت دی د دې وخت په پای کې باید جنرال ته لیدونکی ښکاره شي په ژوندۍ بڼه باید دا خبرې وکړي که داسې ونه شول لومړی مې ماشوم وروسته بیا زه وژل کېږم دا د کېدلو کار نه دی د خدای لپاره دا سوی قمندان صاحب قمندان صاحب دا نشي منل کېدی دا چې موږ جاسوسان رسوا کوو غواړي چې د دې کار مخه ونیول شي موږ دا نشو لیدلی چې زینب او د هغې ماشوم ووژل شي دا بې وجداني ده قمندان صاحب کېدای شي چې دا یو ډول پلان شوې لوبه وي ماشومانو وویل چې ته دلته یې وویل چې له ما نه ورک نه شي ما ته یې راکړه دا مې جلیل ته ور نه شو کړای کوم خبر شته زلال نه پوهېږم د جنرال څنګ ته لاړل کیسې ته وینې مه ژاړه زلال انشاءالله چې هغوی ځای نه پیدا کوي هر چا چې دا کار کړی وي خدای یې سزا ورکوي بې شرفان رزیلان دا کارونه هغه جاسوس کوي چې دوی لټوي خو یو کس یې نیولی دی له هغه نه حال اخلي د خدای په مرسته دا ستونزې حلوي ډېره خوشحاله شوم کوم کس یې چې نیولی څوک دی نه پوهېږم چې برګر پلورونکی دی که څوک دی په ډیپو کې یې ساتي مایک یې نیولی دی زمون منځ کې ځانونه ځای پر ځای کړي دي زړه مه خوره ګرانې زما سردار به دا ستونزه حل کړي زه ځم تاته یو پیاله چای راوړم زلال دې جلۍ بیخي په سردار زر بیللی دی ورته وګوره وایي زما سردار الله الله ماریا ماریا خواکشا د دې لپاره چې د درد احساس ونه کړې دا واخله لږ به آرام شي د درد احساس به هم ونه کړې وزغمه موږ تا له دې ځای نه وباسو قونسل د دې کار لپاره پلان نیولی دی ودریک ته څوک یې دریم جاسوس ته یې که نه زموږ په منځ کې د ښوونکي په توګه راغلی یې پام کوه چې بې ځایه حرکت ونه کړې که نه نو هغه وخت بیا په دې سر دې ولم موږ اړ یو چې مورو بې شرف نه اقرار واخلو بله چاره نه لرو حل به وایې جلیلا یا به حل وایې یا به مردارېږي بله لاره نه لرې Oh.
بارگار پلورن کیا پاسے کا بے شرفا پاسے کا لوبا کول پریدا پاسے کا بے شرفا پدا سوشوال دا بے شرف لوبا کبھی ڈاکٹر امارشا دا مارشا مائی ختم شوائے ډاکټره نشې کېدلی دا څنګه وشول ماشا نه پوهېږم کېدای شي چې د زړه حمله پرې راغلې وي چا چې موږ ته هغه جاسوس راپېژنده هغه هم لاړه ختم شو خدایا صبر راکړې خدایا خدایا ته موږ ته یوه لاره راوښیه جلیله آرام اوسه دا زموږ خپله تېروتنه ده د هغه نه مو سمه ساتنه ونه کړه بې ځایه غوسه کېدل کومه معنا نه لري سمه ده ښه سمه ده سمه ده خو ځای نه څنګه پیدا کړو قمندان صاحب د ټولو ترهګرو په کورنیو فشار راوړو کومو ترهګرو چې برید کړی هغه باید پیدا کړو قمندان صاحب موږ دومره وخت نه لرو جلیله موږ بله لاره نه لرو دعا کوو چې تر هغه وخته هغه رزیل جاسوس کوم بل کار ونه کړي راځه چې لاړ شو هوټل ته او سمه ده څه چې ځو صبر وکا تیرشا دی خواته تیرشا تیرشا زرکو تیرشا خبره مکو تیرشا باز دای نور باز دای حسین هم اصاب خراب دی بارا مو داره گئی مصطفی داوینی سای امرام برزای که قماندان سای ودرېږه ودرېږه لاسونه دې پورته کړه دې خواته تېر شه لاسونه دې پورته کړه پورته کړه ګورې آرامه اوسئ آرامه اوسئ آرامه ماته وګورئ ماته وګورئ ماته ګورئ دا ډالګې مشر نه بای دا ډالګې مشر زما عمل ګرای دی خو ډېر اصاب خرابی دی ګورئ خلا پازا مدر تا ماتا بی مردارا بی موازم و بیتر نخلاص آفام کارور سر نلارم ما خود استا وائل ساماتا اما خونم را وارا وای اچه اوزالی واگورم یا مرشا دیکم اقلان سر وصله هم شتا اصله حقا دوی دی ها نه قماندان سایب مصطفى دوی هم دو بانده و باسای مخشه مخشه زرکاوی مخشه اصله دوی تو گورا دوی هم ندیو رو را پام وکړئ زموږ وروستي خبر ته ماشا د سنګوریانو د ډلې نه تښتېدل شوې مېلمنې سازمان ته پراوړې ده د سنګوریانو په ډله کې د ډلګي مشر مېلمنه زینب د عسکرو ظلم ونښت غملی لاړه په تښتېده داسې ویل شوي دي چې کېدای شي د سنګوریانو د ډلې بنسټ ایښودونکی جنرال د سنګوریانو د ډلې په ظلم کولو اعتراف وکړي دې ځناورو ته وګوره په جنرال فشار راوړي بے شرفان ہو جنرال تا چی کم وقت بار کرل شوائی کو میں بے شرفان ہو پرا پڑی دا حقیل جنرال نغختی چی جنرال دے دا سنگوریانو دا داری پزرم کولو او دا کوردانو پو وجلو اعتراف بکی او دا دندی ندے گو خشی خدا معلوم آندا چی جنرال باپا دے خبر اعتراف بکی او دا دندی باپا خشی او کنا دا دا نجلا کون کی دے ویز دا کون کی خپلو آندا بے چارو من دوار ہم دا Thank you.
ته د درس وایا زه یو ځل ښوونځي ته ځم بیرته راځم کله چې بیرته راغلم بیا ډوډۍ خورو سمه ده سمه ده پلار چنه مایک یې نیولې و څېړنې ترې کولې هغه مې ختم که قونسله څه ته چې اړتیا وه هغه دې وکړل په دې پړاو کې باید کومه ستونزه پیدا نه شي وخت پوره کېږي جنرال سخت فشار لاندې راغلی یا به زموږ خبرو ته غاړه کېږدي یا به د ډلګي مشر د مېرمنې د وژلو ننداره وکړي آفرین ماریا خو ما ته داسې ښکاري چې جنرال به په دومره اسانۍ سره دا کار ونه کړي داسې چې ده نو ما هم ورته دویمه کیسټه تیاره کړې ده دویمه کیسټه په جنرال فشار ډېره وي که استفا ورنه کړي هغه مېرمنه وژل کېږي که استفا وکړي هغه تباه کېږي او موږ بریالي پاچا د پاچا په ژبه پوهېږي ډېر ښه کار دې کړی کله چې د جنرال او سنګوریانو کار ختم شو له سیمې نه ووځه سوریې ته لاړه شه د خپلې نوې دندې لپاره بیا تیاری ونیسه پوه شوم ښاغلی قونسله خدایا نجلا جاسوسه ده خدای دې تا وبهي دا اوس سنګوریانو ته ورځي جنرال ته چې کوم وخت ورکړل شوی مو هغه پوره کېږي د دې لپاره چې قومندان جګړن سردار جلیل ډلګی مشر او د ډلې ټول عسکر محکمې ته ور وپېژندل شي او هلته محکمه شي جنرال ته درې ساعته وخت ورکړل شوی وخت پوره شو نازه قومندانې د دې وخت په پای کې جنرال څوک قومندانې دویمه کسټه هم شته هغه ورته لیږو نازه څوک یې د هغې مېرمنې له څنګ نه لرې شه دا غږ زه پېژنم څه خبره ده یو ښوونکی دی دا هغه په کور برید وکړئ او لور یې ونیسئ سمه ده ګرانې کوم بل امر هم شته زه له تا نه امر نه اخلم خپل حد دې وپېژنه شیطان راته وایي چې لاړه شه عسکرو ته یې په لاس کې ورکړه زه به له تا سره ګورم نازه نازه دا چې تاسو سره ته وایي زه پوهېږم دا مهیره به چې تله ماریا سره په یو سازمان کې کار کوي څه چې لوی ایګا او د هغه ورونه غواړي موږ هماغه کوو ماریا سره اړیکه ونیسه ولا هغې بخره وغواړه او امرې پر ځای کړه د عملیاتو د مرکز نه د قونسل خبره تا ته کوم پوه شوم قومندان صاحب خبر خو ورکړی که نه هغوی به کله راځي ها له سردار جګړن سره مې خبرې وکړې په لاره کې دي په خیر راغلی اغلې ښوونکي مهرباني وکړئ خاینې لږې خبرې کوو بارانه یوه خبره ده چې باید پوه شي څه خبره ده وسله لرې ما هم وژنې ها ستا وژلو ته وسلې ته اړتیا نشته نازا جلی ته مخابره ورکړه چې پلار سره وغږېږي واخله وغږېږه لورې لورې ته چېرته یې ته پلاره دلته ځینې وسله وال کسان دي که ته د دوی خبره ونه منې دوی هم د وس به وژنې ایشن لورې آرام اوسه هر څه سمېږي کله چې د هغې مور مړه شوه ته د هغې هم مور شوې او هم پلار هغه ستا لپاره مهمه ده کنه مخکې له دې چې قومندان سره خبرې وکړې لږ فکر وکړه زما غوندې کسان دې سیمه کې ډېر دي خو لور دې یوازې ده پرېکړه دې وکړه قومندان صاحب
کوم خون کې چې تاسو ته پتا مو هغه داد ہے خیرات دی خون کې دا باران خون کې دی ما ته د سوال باران خون کې هغه ز باران اندېښنه کوي چې جنرال څه وکړل هو اندېښنه لرم چې جنرال څه وکړل د همدې لپاره ته موږ دلته راغوښتلو هو سیمه کې ټول کسان د زینب په اړه اندېښنه کوي ټول د هغې لپاره خفه دي قمندان صاحب شاته لاړ شئ څه ده چې غوښتل هغه مې وکړل لور مې په ارامه پرېږده که نو حال وایم د دې لپاره چې ته غلی پاتې شې لور به دې له موږ سره وي کله چې زه له دې ځایه لاړم بیا یې واخله وخت پوره شو انشاءالله چې کومه ستونزه به نه وي دومره زړه نه شي کولی قمندان صاحب قمندان صاحب په دې هېواد کې ډېر هېوادوال شهیدان شوي زینب هم جنرالا وخت پوره شو جلیلا آرام اوسا دوی زینب وژنی سرداره بی شرفانو یو ساعت نور هم وخت درکوو جنرالا لومړی ماشوم وروسته یې خپله وژنو زه دا نشم منلی چې زینب او د هغې ماشوم ووژل شي څه چې غواړې هغه کوم دې ته اړ یم کومه د خیر خبره شته جلیله وروره نه زه لال خورې مه خفه کېږه د خدای په مرسته سره زینب پیدا کوو داسې دې زه لال خورې هغه دې ماشوم دی مخکې له دې چې زینب وتښتول شي دی ماته راکړی وو تا ته یې ښوده زه یو ځل ماشومان ګورم جنرال تلویزیون ته ځي په ژوندۍ بڼه خبرې کوي او له خپلې دندې نه استعفا ورکوي خو موږ محکمې ته نه ورپېژنې قمندان صاحب داسې نشي کېدلی کارتیا شوه له خپل ځان نه هم ورته تېرېږو له دې هېواد نه دی یو زینب نه زر زینب او زر جلیل قربان وي خدای دې له تا نه راضي شي جلیله وروره دا خبره دې دا ثابتوي چې ته یو سنګور یې خو څه وایم جنرال خپله پرېکړه کړې دا چې زما روغتیایي حالات اوس هم ښه نه دی او په دې وروستیو وختونو کې دنده مې هم په سمه توګه نه ده ترسره کړې د همدې له امله زه غواړم چې له خپلې دندې نه استعفا وکړم هیله کوم چې زما استعفا ومنئ قمندان صاحب موټر مو تیار دی همدا اوس راځم زویا سمه ده قمندان صاحب شاهینه جواب راکا
ساخبر ابا اصواب نوار كوي بي هم اصواب نوار كوي نا داد ريم زل شي بريغا كوام اغا باوس ابل عرا كوي يعني الله عرا كي بازي نسوي موكي مخابرا كارنا كوي ما مار خطا كيغا هاي اصخابرا مناشتا يا خدا خود روزا باید خپل کلی ته رسیدلی وای هارو مرو کومه خبره شته جندالا وقت پورا شو اون د دې سترګې هم نه ښکاري دا چې خپل مخې پټ کړی کېدای شي دا یو کس وي چې موږ یې پېژنو جلیلا نازا کېدلی شي نازا داسې څوک نه ده چې خپل مخ پټ کړي ناشونې ده چې نازا زموږ لپاره خپل مخ پټ کړي جلیلا موږ چې کوم جاسوس پسې ګرځو دا هماغه دی کنه نو خپل مخې نه پټاوه امرم پر ځای کې قومندان صاحب جلیلا ابرام جنرال تلویزیون ته روان دی د دولت په وړاندې مو یو لویه بریا ترلاسه کړه د جنرال استعفا ورکول وګوره وروسته بیا د رلګې مشر میرمنه وژنم آفرین
برید وشو کمرشان با همراهش کم اگر تنها کبی که دلتا می خواهد نگره این اوزمانو با تاب خرابه کلین نبی خست خبره دا برید بشو زیلار چی بگو رای مکشه جلی پوهی گمده حقا بلاوی دی دا تو سوایی بلاوی خوب دی سو باوی چون گوریان دی نشی که دلائی دا دیر خراب کار بشو زینب دنه نده زابه شرفان حقا واشدی زلزم خوبندان سه جلی را خوام کفا جلی مخشا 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 تختو تختو سن گوریان دی ها اوی مونگ تولو واجنی ناسا قماندانه لگه خامارانو غنده را روان دی مخشا مخشا دشال خوانه وزو زرکوا زرکوا اوی بتاسو واجنی ویزایا مخشا لیگا ها غلیوانه خوان بدل دیزای نستا مده ویسی لیوانای کدا مرمنه واجل شدل گئی مشر مونگ تول توٹا توٹا کوی داده ها خوی مخانی سی ام مونگ تا وقت پیدا کوی مخشای زرکوی زرکوی قماندان سیب حال ده ومیلی دل جلیلا ها خوی باشنو رمضان اومارا زینب زینب دلتا سوگ نشتا شکر دا چی راغل کماندانا خیر زینب اخکارا بچه خواما آرسنگا چی بیدا خود دلگی مشر میمانا دا زینب لاز دستنگا زی تا ما حیثم ندیشوی جلیلا آقا گوتا زمانو ستاسه ده دارو لو پاره داسه اکڑا خدایا شکر نمونگ سره لو با کڑی وارا زیلانو آقا به شرفا جاسوسه چرتا دا او تختی دل قماندانا که دایشو شل دیزانه با تلیوی دلتا سوگ نشته قماندان سیب قماندان سیب مارشا جان ناله سیف آمار کمی یبا یوا گلگایا واجل بیای وایم یوا گلگایا واجل بیای وایم اگرانو هیوادوالو تاسو ټول به خونه خبریه او پدې هم په هیګه چې دا پیخې د سل پاره کیږي تاسو ټول ما خبرو ته پتا مې زه غواړم تاسو ته هر څه ووایم قومندان صاحب زینب اخیسته ده تاسو ډیر پتا ما نه پریږدم کوم خبر ته چې پتا ما وای هغه تاسو ته وایم غواړم تاسو ته ووایم چې اوس مهال
د ډلګې مشر مېرمنه ژغورل شوې ده. په دې دې هر څوک پوه شي چې د ترکیې دولت ترور سازمان ته او هغه څوک چې د ترور سازمان ملاتړ کوي هېڅکله هم غاړه نه ږدي. موږ د ورورولۍ، د سولې او د مینې پلویان یو، خو څوک چې دا خبره نه مني هغه دې زما تېر تاریخ وګوري چې د اتلوالۍ او شهامت نه ډک دی. زموږ صبر دې مادې په معنا نه دی. په دې خبره دې ټول پوه شي. هر څوک دې د همدې خبرې له مخې چلند وکړي. ډېر شکر. شیخ موزه مخکله دینه چې په لاس وشو جلا کیږو آشین هم وخت کم تلاړ شه. په سترګو نازه قومندانې راځه جلۍ. جنرال استفا ونه کړه. څه خبره ده ماریا؟ سنګوریانو موږ پیدا کړو، ځان مو په سختۍ ترې وژغوره. داسې څنګه وشول؟ نه پوهېږم، نه پوهېږم. زه نازه یم قونسل. ښکار ده چې ماریا رسوا شوې ده. تر څو چې ماریا یې نه ویني ولې سنګوریان په آرامه نه کښېني؟ ماریا زر تر زره د سوریې سرحد ته بوځه، باید ونه نیول شي. پوه شوم. دا کار داسې نه کېږي چې ته هوا ته والوځې که نه. زرکه موټر ته پورته شه. مونږ یې پیدا کړو. بې شرفې ښځې، ته خاتمه شوې. بادر سر تیری را ټول کا ویران کلی ترا شان سنگوریان مونږ پسی دی کسان ډیر وخت نه ځکه مونږ دانی بے شرفا درته وایم چې سنگوریان مونږ پسی دی ټول را وخت لري راشي. رازیل بے شرفه. خامد خراب، خامد خراب. جلیلا زینب خدا اصله هغه روښتون ته بوتله. نور نو آرام اوسه. ان کوارې کې وای ملګری لګ آرام اوسه. اکور کې مخته کا سان پتا مدي کانا نو زرګو کومه نازر زرګو خوارشای موزی و نیسای را رواندی را رواندی راکیچیانو تیار اوسی مونگ پسیدی. نزا قماندانی را رواندی. ویولا کنه اچه تا گوری رده زین نشو بیشتو لائی رگده نگدهشی نزا قماندانی. راکا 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 مرازا سردارا مرا نگدی که گا زنه غارم چه تا بواجد شی. راکیټ چی راکیټ وار کا راکیټ وار کا دته وځای بس کای بس کای. اوس نو لاړو ته باشو. تاسې ولې له درې کسانو نه ډارېږئ؟ ته له هېڅ نه هم خبره نه یې. دوی سنګوریان دي. آن ستا قونسل هم غواړي چې دوی ختم کړي. دا هسې کار دی ها؟
دا چې وتښتو. تاسو څومره کم عقلانې راځي لانو، ما دا پلاسي کې بندرته واچوه ترې وډار پرې راځي لانو. نشته دي، لکه چې تښتېدلی دي. اندېښنه مه کوه، داسې یو ځای نه پیدا کېږي چې ته هېڅ فکر نشې کولی. جلیلا، بامونا بام دای بے زیا حساب کو بہرانے جاسوسے دا گیدڑان طالبان نے شش گورا لائے مال دی زینہ و بس نہ دا پستر کو قماندانی نازا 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 رازیلے دا غرو نہ بس تاسے حدیرا و گرزی دغ پلو کرو حسابی بوار کرائی نازا جگر ترا اوزا تسلیم شای و اوزای نازا سنو شغر دل نشتا نیول کیگو هاگوی تا غواری مخکل دینا چه منگونی سی زان تسلیم کسر کوا بیزای خبری مکوا وجل کی گئی جلیلا ہاتھ دے وہ پیشن آخری خون کے آرازہ گرانے خون کے الله سنات او خورا از از ابو عدد جزا ما الله از خوری کانا ما هم لازه ورد خورا او خوش میکا نازادا رزیلا پرسمی داول منتا از فرالا ولی دا سوکلا زنه وارن که تو واجرشی سردارا